بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مې ان شاء الله مونږ په بل ټاپک باندې خبر کوو. ګوره د اوسه پورې خو مونږ په دې چپټر کې د کروموسوم ډي ان اے او د جین په اړه کې خبرې کړې دي او په دې کې بیا موږ په اخر کې کروموسومل تیوري اف انهریټنس په اړه کې خبره وکړه. لکه دا خبره کېده چې د مور پلان بچو ته کوم خصوصیت څه شی راوړي هغه شی په کروموسوم باندې پروت دی. نو اوس ګورو چې د مور پلان بچو ته د خصوصیت څوک راوړي په دې باندې لکه ساينټیست شکمن دي. مطلب ګوره که کروموسوم موږ سوچو کروموسوم زموږ د دوه شیانو جوړ دی. کروموسوم کې یو زموږ سره ډي ان اے دی ټیک ده او بل دی پروټین. بهرحال د کروموسومل تیوري اف انهریټنس باندې خو خلک په دې مطمئن شو چې واقعي کروموسوم د هیریډیټري میټیریل راوړي. هغه شی چې په کروموسوم باندې دی او دلته کې اوس دا کروموسوم نه دی. کروموسوم اصل کې زموږ سره ډي ان اے او د پروټین نه جوړ دی. نو دلته کې ساينټیست اوس دا وایي چې آیا دا هیریډیټري میټیریل زموږ سره کروموسوم ډي ان اے دی او که پروټین دی. دا خبره پکې شکمنه ده. ساينټیست په دې باندې مطلب شش او پنځ کې نو تقریبا د 1940 پورې زیاتره خبرې د پروټین په اړه کې وي چې یاره پروټین اصل کې هیریډیټري میټیریل دی. او بیا د 1940 نه بعد په دې باندې مطلب ایکسپریمنټ وشوي چې مطلب پروټین نه دی بلکې ډي ان اے هیریډیټري میټیریل دی. نننی زموږ ټاپک دی ډي ان اے از ا هیریډیټري میټیریل. اوس ډي ان اے هم پیژنو خو د هیریډیټري میټیریل څه ته هیریډیټري میټیریل دا دې ته وایي چې د مور او پلار نه بچو ته کوم څه شی خصوصیت راوړي هغه شي ته یا هغه میټیریل ته موږ څه وایو هیریډیټري میټیریل یا جینیټیک میټیریل. نو په دې خبرې به اوس موږ خپل مطلب وضاحت کوو. ګوره د دې په دې کې اورن ایکسپریمنټ ګریفث ایکسپریمنټ دا ګریفت یو ساينټیست و د تجربه کوله په 1928 کې. د څنګه تجربه کوله د پاغه ټیم کې تقریبا لکه د نمونیا خلاف ویکسین تیارول په 1928 کې. نو د نمونیا خلاف چې د نمونیا خلاف چې کوم بکټیریا د پاغه بکټیریا باندې تجربه کوله ټیک ده. دا خلاف ویکسین تیارول نو څه تجربه کول نو هغه مخه ته کې ناشنا خبرې ترالي. نو بهرحال ګورو چې هغه څه کوي. دی ګریفت خپل ایکسپریمنټ لپاره کوم سامان په کار وغوښتي شو ایکسپریمنټل میټیریل. دې ګریفت چې د دې تجربو لپاره څه سامان پکارو هغه هم څه دوه قسمه سامان یو بکټیریا او یو ماوس چوها. نو دا بکټیریا بیا زموږ سره مطلب دوه قسمه بکټیریا وي. یو بکټیریا داسې وه چې هغه زموږ سره فیتوجینیک وه. زه به دلته ولیکم فیتوجینیک موږ دې ته وایو چې مطلب هغه به بیماري لګولی شي. او ها بکټیریا به دوه قسمه یو دی سموث ټایپ بکټیریا او سموث ټایپ بکټیریا موږ په اس ټایپ بکټیریا باندې شروع کوو. اس ټایپ بکټیریا باندې شروع کوو ټیک ده. او دا اس ټایپ بکټیریا څه وه دا مطلب وایرولنټ وه. وایرولنټ مطلب دا چې دا فیتوجینیک وه دې به بیماري لګولی شوه. دویم قسم بکټیریا موږ سره وه رب ټایپ بکټیریا او رب ټایپ بکټیریا موږ په څه باندې شروع کوو آر ټایپ شارټ کټ آر ټایپ بکټیریا. او دا آر ټایپ بکټیریا څه شی دا مطلب نان وایرولنټ وه. نان وایرولنټ یا نان فیتوجینیک مطلب دا داسې بکټیریا وه چې دوی مطلب بیماري نشوه لګولی. اوس دلته راشي لکه زه دا سموث ټایپ بکټیریا زه دلته جوړوم لکه فرض کړه دا زما یو بکټیریا ده ټیک ده او بله بکټیریا ده. دې ته اوس خو وګورئ دا اس ټایپ بکټیریا ده او دا آر ټایپ بکټیریا ده. دا اس ټایپ بکټیریا چې کومه ده د بالکل په دې پاسه یو بل کور چړاو بل کور چړاو دغه کور دغه کپسول د وجې نه دا جسم باندې چې سموث ښکاري ده مین نو ځکه دې ته موږ سموث ټایپ بکټیریا وایو. او دا کومه بکټیریا چې ده د باندې کور چړاو نو خو د جسم داسې رب ښکاري ده. رب زه چې لیکم چې لوړ جوړ شان داسې رب. نو دې باندې دا دویم اضافي دغه نو کور نو کپسول نو. اوس دا خبره ده لکه فرض کا سموث ټایپ بکټیریا ولې پیتوجینیک یا ولې وایرولنټ وه مطلب ولې به د بیماري لګوله ځکه دې کپسول د وجې نه په دې بکټیریا باندې دا اضافي بل کپسول لګنه. نو زموږ د میمز چې کوم ایمیونټي سیستم دی ایمیونو سیستم لکه دا بکټیریا نشي وژلی. د دې کپسول د وجې نه زموږ ایمیونو سیستم دې بکټیریا ته څه نشي ویلی. نو دا خطرناکه بدمعاشه او بیماري لګولو والی بکټیریا وه. او دا بکټیریا آر ټایپ بکټیریا باندې دا دویم کپسول نشته دی که نه نو زموږ ایمیون سیستم به دا په اسانه وژلی شوه. نو ځکه به دې بیماري نشوه لګولی. لکه دا چې په جسم ته څنګه انټر شوه نو مطلب زموږ ایمیون سیستم به په اسانه وژلی شوه. ولې په ده باندې هغه حفاظتي کور نشته دی لکه څنګه چې په دې بکټیریا دی.
او د په بیماری لګول په جاندارو کې په میملز کې ولې د دې اضافي کور د وجنه چې کله به دا جسم ترنه وته نو د جاندار مطلب د میمل ایمیونو سیستم به دا اس ټایپ بکټیریا نشو وژلی سموث ټایپ بکټیریا ټیک ده سموث لکه دا سموث څه د وجنه مو تاسو ویل کړه د اضافي کور د وجنه او په دې باندې اضافي کور نشته نو سموث ټایپ بکټیریا او رب ټایپ بکټیریا سموث ټایپ بکټیریا خطرناکه او ټایپ بکټیریا خطرناکه نه ده دا ولې خطرناکه ده چې دا اضافي کور دی نو دا لړ جسم ته زموږ ایمیون سیستم ته نشي وژلی نمونیا به لګوي او دا ټایپ بکټیریا نه ده خطرناکه ځکه چې دا جسم ته لاړ شي دا زموږ ایمیون سیستم دا فوراً وژلی شي مطلب دا بیماری نشي لګولی ښه دا خو دا دوه قسم بکټیریا شوي او په ایکسپریمنټل میټیریل کې دویم کس څه شی ماوس چوهې ښه جناب اوس دلته کې دا ګریپ داسې چل کوي چې دلته خو زموږ سره دا دوه قسم بکټیریا راغلي که نه ګوره آر ټایپ بکټیریا هغه بکټیریا چې بیماری نه کاس کوي یو د ایس ټایپ بکټیریا هغه ده چې هغه به بیماری لګوي سموث ټایپ بکټیریا خطرناکه بکټیریا او دا خطرناکه نه ده نو د اول داسې چلو د لیوینګ آر ټایپ بکټیریا انجکټډ انټو ماوس لکه د ژوندی آر ټایپ بکټیریا راواخیسته او چې کوم ماوس دی ماوس هغې ته انجکټ کړه مطلب د انجکشن په ذریعه باندې هغه چوهې ته انجکشن ولګاو یو انجکشن یې تیار کړ کوم انجکشن یې تیار کړم د لیوینګ آر ټایپ بکټیریا مطلب په دې انجکشن کې داسې بکټیریا دې مږې ته یا دې چوهې ته دنده کړه چې هغه بکټیریا ژوندی وه نو ماوس په دلته څه کېږي ماوس په څه ستاسو نظر کې ډیفینټلی دلته ما تاسو ویل چې هغه بیمار نشي لګولی که نه نو دلته کې به دا دغه لایف لکه دا به ژوندی ټیک ده دا به مري نه ځکه چې ما خو تاسو مخکې ویل چې لکه دا لیوینګ آر ټایپ بکټیریا باندې کپسول نشته نو چې دا کله جسم ته ننوځي نو فوراً به دغه ایمیون سیستم به دا بکټیریا وژني نو چې بکټیریا مړه شوه نو ایمیون مطلب ماوس یا مږه نه بیماري کېږي چې بیماري نه به مري که نه نو ژوندی وي اوس دویم لیوینګ ایس ټایپ بکټیریا اوس دنده کوو مږې ته بکټیریا انجکټډ انټو ماوس نو دا به څه کېږي ډیفینټلی دا خو ستاسو جواب همدا چې دا به ډیډ کېږي دا به مري دا بکټیریا لکه دا مږه به مري په دې ټایم کې چې کله ته ایس ټایپ لیوینګ ایس ټایپ بکټیریا ننوته د انجکشن په شکل کې ګریپ ته دنده کړه نو هغه ماوس یا هغه مږه څه شوي ډیډ شوي مړې شوي ولې مړې شوي ځکه چې په سموث ټایپ بکټیریا باندې ما تاسو ویل هغه اضافي کور دی چې اضافي کور دی حفاظتي کور ټیک ده نو ایمیونو سیستم دغه نشي وژلی نو بس چې نشي وژلی نو بیا د دې مږې خیر نشته دا مږه به بیا مري دا مو شوه اوس 3 نمبر خبره راځي هیټ کیلډ ایس ټایپ بکټیریا انټو ماوس هیټ کیلډ اوس په 3 نمبر تجربه کې دا چالو کوم چې دا ایس ټایپ بکټیریا نه د ایس ټایپ بکټیریا له د ورکو هیټ څه شی ورکو هیټ او دنه بیا د جوړ کو انجکشن یې تیار کړه کنه نو دغه بکټیریا بیا دې ته دنده کړه مږې ته چې دې ته دنده کړه نو ګوره بکټیریا خو اصل کې ایس ټایپ بکټیریا له هیټ ورکړلی د بکټیریا سایټوپلازم اور څه خو تبه ورباندې که نه نو دغه خو اوس بیماري نشي لګولی نو دلته کې به بکټیریا بیا الایف وي ژوندی به نه به مري ځکه چې هغه بکټیریا په خپله د هیټ په وجه باندې خرابه شوه مړه شوه دې کې به دا الایف وي ژوندی به وي ښه اوس په 4 نمبر ایکسپریمنټ کې څه چل کوي په 4 نمبر ایکسپریمنټ کې دی دا چل کوي لکه فرض کې دا سرنج دی نو په دې سرنج کې د دواړه قسمه بکټیریا دنده کړه خو ګوره لیوینګ آر ټایپ بکټیریا ته دنده کړه خو کومه بکټیریا لیوینګ آر ټایپ بکټیریا ژوندی ده او ډیډ ایس ټایپ او دا ایس ټایپ بکټیریا څه کړه هغه یې مړه کړه ایس ټایپ بکټیریا مړه ایس ټایپ بکټیریا مطلب ډیډ ټیک ده او آر ټایپ بکټیریا زموږ سره ده آر ټایپ بکټیریا هغه ده الایف هغه ژوندی ده نو دا دواړه شریکه باندې په یو سرنج کې واچول یو ماوس ته انټر کړئ انجکټډ کړئ نو څه به کېږي دلته دا ستاسو جواب به صحیح لکه دا خو دلته کې دواړه نان پیتوجنیک دي ګوره ایس ټایپ بکټیریا الریډي موږ وژلې په هیټ باندې او آر ټایپ بکټیریا د سره بیماری نشي کاس کولی او ایس ټایپ بکټیریا مړه شوه دا هم بیماري نشي کاس کولی نو دلته کې پر دې مږې څه چل کېږي په ظاهر خو ستاسو دا جواب چې لکه دا مږه هم نه مري خو په حقیقت کې دا مږه هم مړه کېږي ډیډ کېږي نو دلته کې دا ساینټسټ په سوچ کې پرېوت چې یاره دا راسم چلو نو دا مږه مړه شوه چې دا مړه شوه نو د دې نه بعد بیا د دې مږې نه دا کومه چې مړه شوه د دې مږې نه دوی راواخیست بلډ ټیک ده
بلډ یې ترې واخیست هغه بلډ دیو ټیسټ کړ چې هغه بلډ دیو ټیسټ کړ نو دیو په دې بلډ کې دیو ایس ټایپ بکټیریا ولیدي ژوندی ایس ټایپ بکټیریا پکې ولیدي نو ګریفت ریان چې دا لا څنګه چل دی مونږ خو ورته مطلب مړی ایس ټایپ بکټیریا دنده کړې وي او ژوندی آر ټایپ بکټیریا دنده کړې وي نو مطلب دا ایس ټایپ بکټیریا پکې د کوم طرف نه راغله آر ټایپ بکټیریا خو آلریډي ایمیون سیستم ختموي نو دلته کې بیا دوی دا خبره وکړه لکه ما ته وګورئ لکه دا زموږ سره بکټیریا ده ټیک ده دا آر ټایپ بکټیریا ده آر ټایپ بکټیریا ده او دا بله زموږ سره دا سموث ټایپ بکټیریا ده سموث ټایپ بکټیریا لکه فرض کا دا خو په هیټ باندې کیل شوی دی کې خپل دا ډي ان اے شته کنه ټیک ده او کې دا خپل ډي ان اے هغه ټایم کې خدا شور نه و خدا مونږ اصل کې دا وایم هغه ټایم کې د دې کنکلوژن دا دی د ګریپ تاویل چې د دې ایس ټایپ بکټیریا نه د څه شي راوته دي او دی آر ټایپ بکټیریا ته وغوښته دي او د دې دا خصوصیت او یا د دې دا حالات د الټر کړي دي ترانسفورم کړي دي مطلب یو نه بل تاړلي ګوره ما تاسو ته په اوله کې ویل چې لکه دا بکټیریا چې کله ایس ټایپ بکټیریا جسم ته ننوځي نو هغه به نه مړه کېده که نه څه د وجې نه د دې اضافي کور د وجې نه نو دا خو بیا وروسته پته ولګېده نو دې ته هغه ټرانسفارمیشن وویلی شي لکه د ګریپ دې ته موږ ټرانسفارمیشن ټیک ده ټرانسفارمیشن پرنسپل دې ته ویلی شي مطلب دی هغه دا ویل چې د دې بکټیریا نه څه شی راووت بارته او دې بکټیریا ته ننوتې دي نو د دې بکټیریا هغه خصوصیت د دې خصوصیت چې دا به مړه کېده په اسانه ایمیون سیستم وجلی که نه اوس دا نه ونی ګوره هغه مونږ ته وروسته بیا په ایکسپریمنټ پته ولګي چې د دې نه هغه ډي ان اے بار ته راوتې هغه ډي ان اے دلته راغی ټیک ده چې دلته دا ډي ان اے راغی نو د دې ډي ان اے دلته کې دا خصوصیت چې هغه به د خپل جسم د چاپېره کپسول تیارولی شو که نه دا ډي ان اے دلته راغی چې دلته راغی نو ډي ان اے ګوره په هیټ نه مري ټیک ده چې ډي ان اے دلته راغی نو دلته کې اوس د دې سره دا خصوصیت شته چې دا هم د ځان چاپېره کپسول تیار کړي چې کپسول تیار کړي لکه دا آر ټایپ بکټیریا هم اوس بدماشي شوي دا هم بیماري لګول شي دا ایس ټایپ بکټیریا شو ایس ټایپ بکټیریا دا ده چې په ایس ټایپ بکټیریا باندې کپسول جوړ شوی و نو دې ته مونږ ټرانسفارمیشن یا ټرانسفارمیشن پرنسپل ورته وایو او یا ته ګریفت ایکسپریمنټ وایو نو دا په دې کې دا خبره ختم شوه دوباره ته وګورې ګوره مونږ دا معلومو چې آیا هیریډیټري میټیریل څوک دی یا جینیټک میټیریل څوک دی مطلب د مور او پلار نه بچو ته چې کوم څه شی خصوصیت راوړي هغه څوک دی نو که ساینټیسټ په دوه کې مطلب کنفیوز لکه کروموسوم د پروټین او د ډي ان اے نه جوړي که نه نو چا ویل چې پروټین دی او چا ویل چې ډي ان اے دی نو په اول کې ډېر خلک ویل چې پروټین د خصوصیت د مور او پلار نه بچو ته راوړي او لږو کسانو دا خبره چې ډي ان اے دی نو وروسته بیا ایکسپریمنټ وشوي نو په هغه ایکسپریمنټ کې ما نن یو ایکسپریمنټ وکړو د ګریفت ایکسپریمنټ د دې نه بعد وروسته بیا یو ایوریز ایکسپریمنټ دی او یو هارش اینډ چیز ایکسپریمنټ دا به خیري ځان ځان ټاپک د دې کوم نو ګریفت ایکسپریمنټ د ایکسپریمنټ چې کله کاوه نو دا اصل کې د نمونیا خلاف ویکسین تیارول نو چې ویکسین تیارول نو هغه په دې بکټیریا باندې ایکسپریمنټ کاوه د دې نمونیا چې کوم بکټیریا نو هغه لپاره د سامان راوغست بکټیریا راوغست بکټیریا دوه قسمه یو سموث ټایپ بکټیریا چې دا بکټیریا پیتوجینیک و مطلب وایرلنټ خطرناک و بیماری به لګولې شو ولې به دې بیماری لګولې شو په دې بکټیریا باندې حفاظتي کور پروټیکټیو کور د دې وجه نه ایمیونټي سیستم دا بکټیریا نشي وژلی نو دې به جاندار به بیماراو او مطلب هغه جاندار به مړ کېدو لکه مطلب دې بس بیماری لګوله نمونیا بیماری به لګوله د دې بکټیریا اصل کې نوم سره Streptococcus pneumoniae Streptococcus pneumoniae کومه بیماری لګوله نمونیا او نمونیا څه شی دی د انفلمیشن اف لنګز دا بیماری به لګوله او دویم قسم بکټیریا دوه قسمه بکټیریا ده بل رب ټایپ بکټیریا رب ټایپ بکټیریا موږ سره نان پیتوجینیک وي نان وایرلنټ وي مطلب دا داسې بکټیریا چې دی به بیمارول نه کول ولې به بیمارول نه کول دا داسې مطلب ښه بکټیریا چې مطلب دی بچا تاسو نه نو دی په ځکه بیمارول نه کول چې په دې باندې پاسه حفاظتي کور نو چې حفاظتي کور په نو نو زموږ ایمیون سیستم به دا بکټیریا وژلی شو ټیک ده او بل ایکسپریمنټ لپاره اوس ما وسو د په اول کې داسې چالو کو چې ژوندی آر ټایپ بکټیریا مګې ته دنده کړه او مګه مړه نه شوه ژوندی و ټیک ده هغې وجه دا ده چې په دې آر ټایپ بکټیریا باندې اضافي کپسول نشته حفاظتي نو مطلب ایمیون سیستم دا بکټیریا مړه کړه نو مګه بیمار نه شوه نو ژوندی پاتې شو مړه نه شوه بیا داسې چلو چې د لیونګ ایس ټایپ بکټیریا مګې ته دنده کړه لکه سموث کومه بکټیریا دا پیتوجینیک یا خطرناکه بکټیریا
دای مګي د دن نکړه نو د مګي جسم دا بکټیریا مړه نه کړه کنه چې مړه نه مګي واپس مړه کړه بیماری پکې ولګوله نو مګم نشو. په 3 نمبر ایکسپریمنت کې دیوسه وای هیټ کیلډ اس ټایپ بکټیریا انټو ماوس لکه بیا دغه اس ټایپ بکټیریا په هیټ باندې مړه کړه هیټ ولور کړي زیات بکټیریا مړه شو او دغه نه بیا مطلب بکټیریا ته دنده کړه نو مګ بیا ژوندې و ځکه ته بکټیریا سره چې کوم سایټوپلازم او یا سیلوال او سبل سره هغه ختم وکنه بیا خو بکټیریا مطلب خپل کار نشو کولای ژوندې پاتې شو نه ومړه. په 4 نمبر ایکسپریمنت کې هغه ته ناشنا ریزلټ راغی لکه یو شریکه باندې یو آر ټایپ بکټیریا ژوندې لیوینګ آر ټایپ بکټیریا او ډیډ اس ټایپ بکټیریا اس ټایپ بکټیریا مړه کړه په هیټ باندې او ټایپ بکټیریا ژوندې دوه په یو سره چې دوا چول انجکشن تیار کوم کې ته دنده کړه نو په ظاهر هم ته د ښکاری چې لګه مګه ونمري خو په حقیقت کې مګه ډیډ شو مړه شو. نو هغه بیا دا خبره وکړه ها بیا هغه د دینه بلډ راوښه بلډ ټیسټ چې وکړو بلډ وګ نو پاک اس ټایپ بکټیریا هریان شو دا لا څنګه چلنه نو هغه بیا هغه ټینګ کنکلوژن وکړو د خپل ریزلټ دی خبر رئیس هغه دا ویل چې بس د اس ټایپ بکټیریا نس شي تلې دي او د دې بکټیریا هغه خصوصیات او کریکټري چینج کړي دي نو هغه په هغه ټایم کې پته ده نه خو روست بیا د نور ساينټیست ایکسپریمنت کوي کنه هغه اصل کې څوک د دې تر راغلی هغه ډي ان اے ځکه ډي ان اے په هیټ نمبري دې بکټیریا دا ډي ان اے بار تر وته او دا ډي ان اے بیا د دې چې سم تر نه وته دي چې تر هغه دا ډي ان اے خپل جین دي ډیر شي جین دي نو د دې پروتین یا د دې سوري د دې کوټ جوړولو جینو سمشته کنه نو دی ډي ان اے چې کوم دلته دا راغلی دی ډي ان اے هغه کوډ په دې باندې جوړ کو نو دا اوس چې کوډ به جوړ شو دا کومه بکټیریا شو اس ټایپ بکټیریا شو سموث بکټیریا شو دا په بلډ کې ولید کنه ول خو مړی یو ژوندې پکې ولید ځکه دا ډي ان اے راغی دی ډي ان اے هغه اس ټایپ کوډ دی ډي ان اے هغه کوډ اضافي کوډ یا پروټیکټیو کې په دې بکټیریا جوړ کو کنه نو هغه ټیم کې هغه ته پته نو بهر لوستو پته ولګی دا دی بکټیریا نه صرف ډي ان اے راغلی دی. زه امید کوم تاسو به د ګریفت په ایکسپریمنت باندې پوه شئ ان شاء الله بیا په نوي ټاپک کې ایوریز ایکسپریمنت باندې خبر کوم بیا ملاقات کیږي. تhank you الله حافظ.